أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. حروف مقطعات مبارکی مخکی وضاحت شو چې دغه حروفونه دا باقی جبه هغه جوړې دي. که تاسو وایئ چې دا قرآن د الله کتاب نه دی، نو بیا پکار ده چې تاسو د دې کتاب په شان جوړ کړئ شئ. ګور عربی کې وي الف با تا تا، اردو کې وي الف ب ت ت، پښتو کې وي الف ب ت ت، انګلیش کې وي ا بی سی. دي ټول دغه الفاظ ولګ اتار چڑاو پکې مختلف ژبو کې اگر راغلي. نو دا قرآن د الله کتاب دی، دا یو انسان نه جوړ کړی. که انسان جوړ کړی نو نور انسانانو هم داسې بیا جوړولی شي، نور یې نشي جوړولی. تر اوسه یې جوړ نه کړو. کلاو چیلنج دی صورت کې مخکې هغه روان دی. ذالک الکتاب، دا پورا کتاب دی. علامہ زمخشری تفسیر کشاف غلی کلی دی، هغه دې ده کې یو ډېره ښایسته خبره کړې ده. عبدالماجد دریابادي خپل تفسیر ماجدي کې هم بیا د هغې ډېر تعریف کړی دی، او اکثر شیخان نه مونږ هم اورېدله چې کامل کتاب په دنیا کې هغه صرف قرآن. باقی کتابونو کې څه نه څه نقصان دی، کامل کتاب صرف قرآن چې دا د هر قسم نقصان او د عیب نه هغه مکمل پاک دی. بیا ذالکه ویلي چې ذالک الکتاب، ذالکه اصل کې عربی کې د لږې دپاره راځي، وہ هغه نو دې کې اصل کې اشاره ده چې دا کتاب په لوح محفوظ کې و، بر اسمانونو. د دې خو ډېر لوی مقام او مرتبه ده، او د دې کتاب ذکر هم ډیر مخکې نه و. د مخکینو کتابونو کې د دې ذکر پکې ده. فإنه لفي زبر الاولین، د مخکې نه د دې کتاب تذکره را روانه وه چې دا کتاب به راځي. او بل ذالکه په معنی د هذا، چې هذا الکتاب، دا کتاب. الکتاب د انسائکلوپیډیا اف بریټانیکا کې لیکلي دي the most widely read book in the world. دا داسې کتاب دی چې د ټولو نه زیات دا کتاب په دنیا کې لوستل کېږي. مسلمانان هم لولي، غیر مسلمان هم لولي، بلکې غیر مسلمو کې به تاسو ته د قرآن مفسرین هم ملاو شي. عجیبه خبره ده، تفسیرونه به لیکلي، د عربی ډکشنریانې هغې لیکلي دي صرف دې دپاره چې موږ اسلام باندې ځان پوه کړو چې دې کې دي څه. نو چې هغې د دې دپاره دومره خوارۍ کړي دي. موږ د الله د کتاب باندې د ایمان دعوه لرو، نو موږ هم څه ځان سره کول پکار دي. موږ له پکار دي چې خپله محنت کوو، زده کړه کې د دې په خورولو کې دغه رنګې خپل اولاد د دې خدمت دپاره ولګو چې دا قرآن او دا حدیث د دې زده کړه وکړي، د دې خدمت وکړي، خلکو ته بیان کړي. لا ریب فیه، نشته د شک په دې کې. په قرآن کې داسې یو خبره نشته ده چې هغه تا شک کې وورځي. که انسان د خپل سمجھ په وجه باندې یو خبره کې چیرې دا څنګه چللې
دې ځای کې دا وایي دې ځای کې دا وایي نو هغه د انسان د فهم او د سمجھ قصور وي چې عالم نه تاسو کې هغه ته جواب ورکړي او دې ته زما په دې ځنه پوهیدم کنفیوژن چې دا پیدا شي وي هغه لوي شي ولا ریب فيه شک پکې نشته ده او شک کوونکی پکې شته دنیا کې نو مقصد د دې د شک پکې مکوئ دا د کتاب دې پېښه کتاب دې کې شک مکوئ هدل للمتقین هدایت دې د پرهیزګارانو لپاره مخکې براشي شهر رمضان الذي انزل فيه القرآن هدى للناس د ټول خلقو لپاره دا هدایت ده دلته وی هدى للمتقین تقوا والو لپاره هدایت ده مقصد دا ده دعوت ټول خلقو ته شوی ده حکم خلق چې رال هغه دعوت وکړي کران الله لغیونه کړی خبر اورته لکه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی مالک خپل غلام خلق سکولېګو چې خلق ته وایي چې راشي ما مل مسیحت تیار کړی دا نو کچا داغي مالک داغي استادی خبره اومنلا رال نو مالک چې کوم محل تیار کړی دی کوم باغی کې مل مسیحت تیار کړی دا نو هغه محل کې بوم داخل شي من مستیابا خوراک بوم او کچا ونه منلا نو هغه محروم شي نو محل ویني نو خوراک وکي نو نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې زه دغه سیما الله مالک دی دې غلام الله بل مستیا ته راکړه د جنت او دې را لګلم چې خلکو ته وایي چې راشي د مستیا لپاره نو چا چې ما خبر اومنلا نو جنت میں مرتبہ به نصیب شي او چې چاونه مال نه ماصل شی هغه ده چا چې دل کې تقوا پیدا کړلا یره د الله پاک هغه پیدا کړلا هغه د قرآن نه فائدہ واخلي کني محرومه وګرځي او دنیا کې ډیر خلک محروم دي محرومین په دنیا کې ډیر قسم دي څوک د دعاګانو نه محروم شي څوک د قرآن نه محروم شوی دی څوک چرته ټول عمر کې سخاوت نه کوي انفاق فی سبیل الله نه کوي څوک چرته چا سره خېګړه نه کوي قسمه قسم محرومیان دي څوک تهجد نه محروم وي څوک د جمع منزل نه محروم وي څوک د نفلی روزو نه محروم شي الله دې موږ محرومینو کې نه ثابت او غټ محروم هغه چې هغه د عقیدې د توحید نه محروم دا غټ محروم انسان که دنیا کې تاسو خپل سوچ او فکر وکړئ چې څه طریقې روانې دي او بیا پاغي کې دا کوم حق چې الله تاسو له درکړې دی دې ته سوچ وکړئ نو دغه خبره تاسو خوشاله ده لپاره وکافي وي دیو چې دا قران کې چې اکثر راځي چې بشرا قران زیره ده قران زیره ده دې سره انسان خوشالي وبشر زیره ورکا مسمره چې ته د نور مذاهب ته ګوري داغي خلکو عقاید او داغي خلکو کارونو ته ګوري داغي خلکو د بد عملو ته ګوري او د اسلام هغه خایت ته ګوري خیرته عقیده معاملات اعمال نو ته خوشالي تاسو ما ته دا وی زیره ویل کیږي څه د زیره وی اولنی خوشاله خبر ده هغه نه بعد چې خلک ولورفي وې تاسو کې څه نشته ده وې زیره پلاني را باندې کړه او هغه کړه هغه له بدا ورکو ما پیسې ورکو دا څه ده کنه دا وین دریم څلورم لګي هڅه کنه ورکی نو قران دا زیره ده خدا دا چې زیره ده چې څومره ظلم بیانېږي دومره ظلم تعالی پورا خوشالي کوي په اول ځل چې تاسو سوچوي کنه خوشاله خبر درکې پاږي چې تاسو سره خوشاليږي پاږي دویم ځل چې تاسو کوی دریم وي پاږي دومره خوشالي نه او قران دا چې د الله کتاب دی دا چې زیره ده چې دا بار بار تاسو بیانې مهارتي او په خوشاليږي بلکې خوشالي به ډېریږي تاسو الحمدلله دا ژوندۍ تیر کړلا
کلم چې یو عالم راشي او هغه قران تاسو تلولي نو تاسو ستړي کیږئ تاسو خوشالي کوي ګیرې سپینې شولې او قران نزل نه مړی او مړیږي به نه چې زړه صفای د چا زړه به د قران نه اور نشي ها کله د چا ګنده شو موجوده مسله ده الله دې موږ زړونه نه ګنده نو دې موږ مثال لګون ته معمولی شان الله لږ سوچ لپاره مختصر خبره کوو دا هندستان دا زموږ د علاقې کې دي چې دا اول کې پاکستان انډیا بنگلاديش نیپال بوتان دا ملکونه دا ټول دا یو انډیا و بیا مختلف ملکونه هغه جوړ شو د دې د اصل خلک چې وګڼه هغه ته دراوړ ویل کېدل دا مونږ دړو دا هړپا دا چې کوم آثار 3000 کاله 15000 کاله زاړه ملاو شي بیا د ایران او د افغان ملکونو خلک ودی درال آریا خلک او د عیسی علی السلام نه تقریبا 1500 کاله مخکینا د هندوانو دا کتابونه لیکل شول د هندوانو چې کوم کتابونه دي ریګ وید یجور وید وغیرہ وغیرہ تاسو خبرې ترسي بیا دا غینه بعد تاسو به یو نوم اوریدلی وي مهاویر جین مت والا مهاویر چا نوم اوریدل مهاویر ورته مهاویر ورته وردمن داغنو او هغه د دې هندوانو د مختلف مسلونو بغاوت وکړي چې دا شی خنه ده دا ذات پات چې باغی کې لکه برahman کشتری ویش شودر چې دا برahmanan دا د خدای د سر نه پیدا دي او کشتری دا د وګونه پیدا دي او ویش دا د ګېډې نه پیدا دي او شودر دا د خپونه پیدا دي نو برahmanan به صرف مذهبي کار کوي کشتریان دا به فوج او سربراهي کار کوي او ویش دا به تجارتونه زراعت ورا دا کارونه کوي او شودر دا به دا څومره معمولی کارونه چې دا ټول بدی نو کریان دی کی او غیب ډیر بد زندگی وداله تاسو دغه تفصيلات نه بیانو خو اته مختصر دا ویل خي چې انسان ته د خپل د دین اسلام قدر هغه معلوم شي که برahman به ارث کول هغه لپاره سزا موت نه شودر خلق هغه به د علاقې نه بهر پاتې کېدل چې سار نور براوخته راتل په کار روزګار و او نور ډوبېدونه مخکې و بارې وباسل چې دلته باندې کېږي زموږ په سوري کې هم نو درېږي او کچرته کې زموږ مذهبي کتاب لوستل کې او هغه هم هندوان کتاب لوستل کېږي او تاسو ته وخت کې خود نو بیا به ولا دا تامبه ویل کړ په وګونو کې ولا اړ ولا چې دا ډېر عجیب کارونه وباره اوسم بعض خلک یې هغه وي دا قران او حدیث دا صرف د ټول د خاص خلکو کار دی دا عامیان به نه ځي الکه ته د هندوانو خبر وایې کړه ته مسلمان الله پیدا کړی دا قران او حدیث دا مسلمان ته پاره پاره کې د عبدالرحمن کې د شنو اوریدلی راماین نوم دی اوریدلی داغي ورته یو قسم له خدای توب نسبت کوي رام چې دا د انډیا د علاقې بهار پټنا دا خطه وسیتا او د لنکانا راون په نوم باندې یو بل راجا هغه تخولا نو دی ورته چلار خپل فوج یې بوته نو هغه فوج چې حمله کړو نو د دې شادوګانو شادو څه کوي
چې تاسو کوي نو هغه کوي نخري پیخې په کې ډېری کنه دیو دې بعض ځینو کې شادوګان تصویران جوړ کړي چې راځي تاسو نه شادوګان جوړ نو هغه شادوګانو معاملې کړي د پدې راون والو باندې نو دا انګوانو لګیدل د شادونه خدای جوړ کو هنومان چې د زمو مدد کړي د رام او ملګرتیا دا غره خدای او ته پوری د شادو عبادت کی نو دا وی یو ایسکی راماین کې ټول دا کې صدا دا هولي دیوالی دا څونه چې مناويږي دا په دې خوشاله کې چې خپل خبر اخلاق کړل د بل چا بیا په دې کې یو بل نوم تاسو اوریدلی مهابهارت پاره کې د دې یو دوه غټ قبيله وي کورو اور پاندو دا غي خپل نس کې دا تربورانو تر زمانو داسې د دې جنگ ورغله دا تربورواله داخل کوله تربورواله دانو چې خدام دما خیال لري ځوانو نه اثر راغله حالانکه د تر زمان دا چیزونه دا خو نږدې رښتې دي خو واله دي او د پښتنو کې دا پکې تربور کوي اخر یې د تربورای په تربور خوده کړه وګوره روانه یې راغله تربور نه وي کډیر خو دي ځان بچاته تاسو یې خبره ته خیال زمونږ د مشرانو غره اندوانو تر ډیره یارانه تیر شي یارانه مې ته ځکه وی یعنی ډیر نږدې تعلقات تیر شي د وجرو کې بدینا څو د اندوانو ډیر مسائل د پښتنو کې راغلي اندوان د ځمکې ته بګوان وي درتي ما د ځمکې مې عبادت کوي او پاره کې چې ځمکه به خرصول ډیر بد بګانې دي او ځکه نه زموږ مشرانو په وخت کې د ځمکه خرڅ کړه هغه به ځمکه په خرڅ کړي حالانکه ضرورت د وجه نه خرصول شي ټیک دا اسی سره ځمکه خرڅي او د هغه پیسې بل څه کې لګین او هغه کې بیا برکت نه دا مسله شته ځمکه ته دې لپاره خرڅای چې کور جوړای یا بل د ځمکه اخلي نو خدا ته ځمکه ته دې لپاره خرڅای چې اسی بس عیاشانه کې هغه پیسې به نه غوښتل لري اگر ټینګي کینا دا سبب حدیثونو د مسله ثابت ده لیکن دا چې سختیم دې چې څنګه هغه کې نو پاری کې دا ارجن چود دې پاندو د دې طرفنا هغه وایي چې څنګه د تر زامنو سره جنگ وکړو او دې څه زماتونه دي او دا خپلوان دي او دا مونږ کواله وتر تیر شوی دی او څنګه جنگ وکړو نو کرشن ورته وایي چې حق د پاره چې جنگيږي که مخامخ د بلار را لې کتر را لې کار سره لې اوس په حق نو دا جنگ وکړي به پغې کې هغه تیارو هغه برین واش چې ورته وایي زين ولا تیارو جوړو نو ډیر شي نتیجونه ته کړی نو هغه هم چې د مهابهارت یو ایسا هغه د هغه ته وایي گیتا تاسو نو اورېدئ گیتا بهرحال تاسو ته لږ وضاحت دی پر کوم تاسو پوښي پاتانه طریقې ته ډېر تفصیل درته نو چې پریشان نشئ بیا په دې کې څه مذهبي کتابونو هغه ته وي اوپنیشد او قرآن هغه کې مختلف اشعار دي په لکاو باندې او دا کسی کہانی دی بکی دی توابه کې یو غټه لایبرری ده ول تمام ممبرشپ کړو نو هغه کې د انګور یو کتاب ما په لاس راغلی دا منو سمرتی هغه ما هغه نوړو پڑھاو پولیس او داغه هر صفتی پڑھاوای نو تبا د الله شکر ادا کوي چې الله څومره خسته دین موږ راکړي دا څه دي دا د دې مذهب کې دي انوا کې دا دي بس نور کیسه ته د انوا مبارک نه ایوب خان پریشان نشي
نو داغي د دې کیسونه چې د هندوانو د تور طریقونه یو کس دا وردمن چې د عیسی علیه السلام نه تقریبا 600 کاله ما دې زیات پریشان شو د دې خلاف یو نوې مذهب هغه جوړ کړ جین مت پرته وي مهاویر او د سره بیا ملګرتیا وکړه هغه وخت کې او بادشاہ چندرګپت موریا او دا غیر وجنا دا مذهب ډیر خور شو د دنم تقریبا یو سل کال بعد داسې اندازه باندې 438 قبل مسیح کې گوتم بدھ رااله د گوتم بدھ نوم چا ولیدل گوتم بدھ ډیر عجیب کیسې دي خو هغه د دې هندوانو نه تنشهونو د دې د وجې د هندوانو د چې کوم مذهب د دې خلاف یو ریاکشن په تور باندې هغه راپاتې د یو نوې دین هغه جوړ چې بس تاسو بچی نه بوټو ته سوای نه زناورو ته سوای نه انسانانو ته سوای او کار روزګار باندې کوي بس صرف بکشا بغواړي بکشا دې بکشا خیرات بغواړي او بس پاره گزاره کوي داغه د دې مذهب لپاره اشوک په نوم باندې یو بادشاہ هغه ډېر زیات کار اشوک هندو او یو جنگ کې ډېر زیات قتل او غارتګری وکړل نو ډېر پریشان شو نو چاته وایي چې داسې یو مذهب شته چې هغه وایي چې اړو جنگ کوي ما نه زناور وجنه نه بوټي کټ کوي میوه که خپل راوګور دې خدای کني نو راشو کوي ما هغه یې بس راشه ما هډې زیاتی کړی دغه مذهب ته راوي ته نو دا راشه ولیکن افسوس دا ده هم داغي مذهب نو ماغستون کی خلق نن دنیا کې شدید ترین ظلمونه کوي د برما میانمار دې کې کوم خلک دي بدھ مذهب وایي مدا څومره تاسو ما دا غټ سبادي مذاهب هغه یاد کړل او د دې یعنی دا کوم مذهبونه بیا عیسایت يهودیت کو تاسو اکثر اوریدل دي دې چې دا باطل مذاهب دي باطل دینونه دي نو لازمي دا چې داغي چې کوم تعلیمات دي نو صحیح عقل والا انسان اگر پاتې زدا نه منم خبر باندې ورته وایي لکه په هر علاقې کې هر دور کې داسې خلک راځي هغه د مليان سوې خپل ډلې تهدید کوي او صحیح نه دي نو دا چې بیا په مختلف ادوارو کې مارټین لوتر په نوم باندې او دغه رنګي والټر روسو د مختلف نمونه باندې خلک اگر افاصل د عیسایت یهودیت خلاف هټلر دا اوس تیر شوی دی هغه دا ټول تبعی د یهودیت خلاف د دنیا کې را شدید په لګم صفای خپلو کې نیچه په نوم یو کسو هغه کتاب لیکو God is dead خدا مر گیا نعوذ بالله هغه ولي هغه د خپل د باطل دینو د لاسه پریشان شوی کاش کاغذ د اسلام دعوت صحیح طریقه باندې رسیدلې ته چې دینه پریشان راشه د اسلام دعوت وګوره اسلام دین وګوره ته تاسو پته ولګي اصل دین څه شي نو اوس ورسېږي په خبره باندې چې دا تاسو الله کوم هدایت راکړل موږ تاسو الله کوم هدایت راکړل قرآن او حدیث د دین اسلام دا داسې هدایت دی چې په کروڑاو ارباو خلک ته محروم دي دنیا دا ما تاسو مختصر حالت بیان کو دا اوسم په کروڑاو خلک دي د دې مذاهب منون کې په دنیا کې دا غیصه کې دي صحیح معاملات دي صحیح اخلاق دي صحیح اعمال دي صحیح عبادت دي صحیح طرز زندگی دا او الله پاک مونږ باندې دا احسان وکړي چې اسلام د نعمت راکړي لکه 100 کروڑ انسانان دی دنیا کې 750 کروڑ باقي کې 1.5 کروڑ مسلمانان
باغ 1.5 کروڑ مسلمانانو کې د باقی د 600 کروڑ خلک 600 کروڑ خلک خیر دي کې موږ خپل کمال شته چې د اسلام موږ خپل کمال سره حاصل کړو دا د الله احسان شو په موږ باندې د الله فضل شو دی وجه یوسف علی السلام په جیل کې خلکو ته سوي ذالک من فضل الله علینا وعلى الناس دا اسلام دا توحید دا د الله فضل په موږ او خلق باندې لیکن اکثر خلک شکر نه ادا دا تاسو دا نن دا مختصر خبره ما سیوای زکه وکړه چې تاسو معمولی خلک نه تاسو ډیر اوچت خلک یې د الله په نسبت د رب العالمین په نسبت ډیر اوچت خلک یې خپل قدر وکړي ځان په معمولی چیزونو د الله نه مل لري کوي الله زمانه دومره فضل او احسان کړی دی چې خپل خیستا او منتخب او خپل هغه دین چې د الله په نس دین دی هغه دین دې له درکړ دی نو ځان د سپکواله نه دی پکار بادشاہ مثال تا ته وایي چې ته وګواړه چې څه غواړې زه دل درکوم بادشاہ دته وایي او ته وایي چې مال یو سیکل واخله چې زه په ټاور ته زم راځم خبرونه راځي چې بادشاہ دته خبره کوي ته بنګي لین یو بنګي دته نه وایي سیکل خود له بنګي مرسته شي دا دومره کچا خبره وکړه نو رب العالمین چې اسلام د پر منتخب کړی نو کچا خبره مکوي کچا عقیده مساتئ کچا معاملات مکوي کچا کارونه مکوي کچا خبره مکوي ځان قدر وپیژنئ د اوچتو خلکو تاسو د هایر سټانډرډ خلک اوچت خلک دا غي د خبرو انداز ته وګوره دا غي د خوراک انداز ته دا غي د یو ځای کې د ناس په پاتې دا غي ګرځیدل جدا باقاعده غي ټریننګ ولا ورکړي کیږي ته په داسې طرز باندې ګوره په داسې طریقې به خبرې کوي په داسې طریقې به خوراک تاک کوي غړ خلک راځي رب العالمین پیغمبران را لګلي د خاص خلقو لپاره چې تاسو په دې طریقو خوراک کوئ په دې طریقو باندې خبرې کوئ په دې طریقو د کیږي په دې طریقه پاسي په دې طریقه مال لګوي په دې طریقې ګټي په دې طریقه خپل جسمانی هغه مهنتونه هغه کوي ورته دې تاسو کنه نو دې په پونو ته مو پریشان کیږي چیرې موږ دومره اوچت خلکونو دا دومره دا خرابې کوسي موتی ولې دا دې په پونو ته وګوره دې کورونو ته وګوره دې خوراک ساکته دې لباسونو ته تاسو په دې باندې تلل مکوئ پیغمبرانو سره خوراک ساکله تنو په لباس کې به پیوندونه لګېدلیو دومپړو کې اوسېدل د چاړو کورونه نو د خپل علاقونو شړل کېدل خو لیکن هغه اوچت خلک ولي هغه د ایمان د وجه او تاسو ایمان ته ګورئ دا نور څه به کیږي دا به کیږي اصل چې دا ایمان ذالک الکتاب دا پورا کتاب دی لا ریب فیه نشته شک پدې کې یعنی دې کې شک نشته تنزيل من رب العالمین چې دا د الله د طرفه نازل شوی هیڅ شک پدې نشته تاسو ټول ناسي الحمدلله چا په کې شک نشته د دې نه غټه خبره څه کېږي بعض خلک وایي نه درسونه تناسي او عملونه ته وګوره تاسو عمل ته ولو کتل تاسو لدی عمل ته وکتل چیرې هغه ګاډي تیز چلو تاسو لدی عمل ته وکتل چې هغه چاته غوسه شونه یو سبب دې ردی ویلې ټیک د دا بد عملونه دي دا بد عمل کنځل یو بد عمل لیکن دا کم خلق چې درس تناسوي
دې د قران سره او د الله رسول خبرو سره دا کوم محبت ده د دې چې د خبرو سره کوم یقین سی واقعي د یقین نو چت عمل شته د دایات ساتي د زړه د عملونو نه ته به ناسي چاته بڑو پته نه او ته به داسې عبادت کوي چې دا غي نو چت عبادت ونه مثال مونږ ناس زمونږ په دې وخت کې سکسانی دا غي په زړه کې د الله سره د هر څه سیوا مې نه د الله رسول سره د هر څه سیوا مې نه هیڅ چاته پته نشته چاته بڑو پته نه او دومره غټ عبادت دې لیکل کیږي چاته پته نشته ته بناسي او ته وایي چې الله جو صرف ستانه یریږم زړه کې ټول یې رد د الله دا چې یو آیت د جهنم یا د دنیا د عذاب ذکر شي او تا باندې وختو دريږي او ورپېږي او زړه کې یې راشي چاته بڑو پته ونه لګي او دومره غټ عمل دی وګورئ چې هغه حساب نشته امیدونه به صرف الله نه دا خبرې ندي پکار چیرې دا چیرې یو کس مسلمان دی موحد دی مؤمن دی دا غډي رچتو چې اعمال دي ته هغه ته سوچ کوه دا دې چې کله کله ګناہوں تنگ شي والله ته جړلی تاسو ته سوچ کې راغلی چې رب الله ته جوړوي تاسو دا غي عمل پته چې یو ګناه نه پاتې کیږي بیا چې و دې جوړل نه پاتې کیږي آپ اثر کے باندې جهنم اور حرام دے بکت من خشیت الله چې د الله د یری د وجې نه وجړل دې ټول خبرو ته دې سوچ وکړه لا ریب فی دې کې شک نشي دا الله کتاب دی دې کې شک نشته چې دا کامل کتاب دی دې کې شک نشته چې دا هدایت دی سو خبره مې وکړه دې کې شک نشته چې دا د الله کتاب دې کې شک نشته چې دا کامل کتاب او دې کې شک نشته چې دا هدایت د دې بشک کتاب په ذریعہ اے الله زمون د ځلن هر قسم شک لري اے الله دا قران زمون د زړه پرلې زمون د زړه بهار جوړ زمون د غمونو او د پریشانو او د يرو لری کول د پاره یو سبب جوړ کې د دې په ذریعہ زمون غمونه لري کې پریشانای لري کې يري لري کې الله او دا نبی صلی الله علیه وسلم بدعا وکړه اللهم اجعل القرآن ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي دا قرآن زما د زړه بهار او پرلې جوړ کی د زما د زړه او د سینې رڼای جوړ کی او د دې په ذریعہ زما غم او ير لري کی پریشانی مې لري الله پاک دې کتاب چې دا هدایت دے الله پاک دې موږ ته هدایت درجه تر مرګ پورې چې واقعي ځکه د هدایت درجه ختمي گنا نبی صلی الله علیه وسلم په کوم ورځ چې وفات کېدو په هغه ورځ باندې کوم موږ چې کړو هغه کې وی اهدنا الصراط المستقیم دا نه چې بس زموږ د هدایت درجه ختم شو دا ختمي گنا الله پاک دې موږ د هدایت درجات أغسوا أقول قولي هذا استغفر الله